د افغانستان خوانه ولسمشر براري ولسمشر د یوازې د عسکرو هغه تعداد چې دوی نشر کړی د په دوره کې 15000 امنیتي ځواکونه سکرتیری داری وجل شوی وو ښه خاطره نه ترې لرم نه لري ښه خاطره ته ځکه په دوره کې له دواړو اړخونه کوښیو تقریبا داسې وبوله چې له لک نه زیات کسان وژل شوي دا د دوی 90000 څه وخت وړاندې د دوی خپل د عسکرو تعداد یوازې نشر شو او دا هماغه راپورونه چې دوی ورکوي رسنۍ ته کېدای شي تر دې زیات د زموږ لورې ته هم ډېر مجاهدین شهیدان شوي نو تر پایه پورې په جګړې ټینګار کوي هېڅ سولې ته لیواله نه وو نو ښه خاطره نه ترې لرم نه ترې لرې که افغانستان کې پاتې مجازات شوی به و نه نو هېڅ په دې اړه باندې پرېکړه نه وه بلکې زموږ آپ و شرعي آپ و سیاسي آپ و نه وه که پاته شوی مکمل آپ و بلکې هره شیبه ټینګار په دې باندې کېده چې کابل ته ننوځئ ارګ ته ننوځئ ګورئ چې څوکونه وژل شي تر ده پورې د امیرالمومنین له طرفه تر ده پورې ټینګار په دې باندې کېده یعنې له کشره تر مشره هیڅوک باید ونه وژل شي داسې کوم څوک و چې د امیرالمومنینه وته وای چې نه هر چا چې په جګړه ټینګار نه کاوه نه ووتلی ترې هیڅوک هم نه ترې وتلی و که چا جګړه کوله بیا خو مجبوري وه او ځینې ویډیوګانې چې خپرېږي هزار وضعیت چې کېږي که نه ځینې پخواني نظامیانو چې بیا بیرته خبر شوی ویډیو بیرته راوتې چې هماغه کسان بیرته دزګیر شوي دي چا چې دا کار کړی و هغوی ته مجازات شول تقریبا 4 ورځې وړاندې زموږ ځینې فرهنګي ملګري قلموال ملګري زموږ وزارت ته راغلي وو نو هلته غالبا د شهید بدرالدین شهید خیل په نام باندې یو مولي صاحب و که حامد شهید خیل و هغه هر چا خپل تعارف کو چې کله هغه وویل چې زه هغه څوک یم چې په غزنی کې عسکر تسلیمېدل او کشر عسکر چې راغی راته په ژړا شو زه هغه څوک یم ټولو همداسې ورکتل ده ته حیران ورته مطلب چې ودرې کاش دا وی نو یعنی زموږ هغه عسکر باندې دومره ترحم راغلی و چې هغه عسکر خو که وینو دا وسم چې زه خبر سم چې هغه کوم ځای کې ده زه به ورځم وینم به خو ان دغه طالب چې په هغه باندې رحم کړی و هغه ته هم ټولو ورکتل نو د هېچا دا خواست نه و چې یو څوک دې ووژل شي که اشرف غني وای مثاله تاسو هم راغلي وای حکومت ائتلافو مو سره قبله و یا کېده امکان زما نه سویل والا خبر ده قربان.